د حسن د ګلونو د رنگونو بلې شمې، د غرونو د ښایست په ګړنګونو بلې شمې، د نوي پیغلتوب په بام ولاړې جادوګرې، په زړه کې د شاعر د محبت نوې سندرې. منم چې ته د ډېرو خوشحالو سره ناشنا یې، د نوي ژوند د نوو رنګینو سره ناشنا یې. منم چې ستا په ژوند کې به بلا څیزونه کم وي، منم چې ستا په زړه به د بلا څیزونو غم وي. منم چې ته به ډېرو رڼاګانو ته پیسخېږې، منم چې ته به ډېرو اداګانو ته پیسخېږې. منم چې ستا د کلي په کورونو کې تیارې دي، منم چې ستا جامې لګي خیرنې دي زړې دي. خو ته د خپل ښایست د پیغلتوبه خبر نه یې، خو ته د خپل تهذیب د سړیتوبه خبر نه یې. ته دلته د فطرت د رنګینو په غېږ کې اوسې، ته دلته د قدرت د تماشو په غېږ کې اوسې. ته دلته بله شمه د رنګونو د قیامت یې، ته دلته کې ښایست یې لیونتوب یې محبت یې. ته دلته د انګورو د ترخو اوبو خمار یې، ته دلته د خپل زړه د خپلې خوښې خپل اختیار یې. شپېلي وهې شپېلي وهې چې ګرځې په پټو کې، چې زړه دې وشي ګډه شي د کلي په کوڅو کې. د خپل زړه خپلې خوښې د انا په تار غږېږې، په چا چې دې زړه ورشي د هغه سره ګډېږې. بې غمه نه خبره د ثواب او د ګناه یې، خو بیا هم په زړه سپینه یې معصومه یې صفا یې. د ژوند د بې وسۍ د مصیبته خبر نه یې، د نوم منافقت د مصلحته خبر نه یې. دا تا چې د کوم نوي ژوند خبرې اورېدلې، دروغ دي دا دروغ دي چا دروغ درته ویلي. په هغه ژوند کې څه دي که صفا مې درته ووې، دروغ به درته ښکاري که رښتیا مې درته ووې. د هغه نوي ژوند د سړیتوب بلا کمې دي، د هغه ځای د خلکو څه ناشونې مجبورې دي. ژوند څه دی؟ یو بلا ده، یو عذاب دی، یو هیبت دی، دوکه ده، بېمانی ده، سراسر منافقت دی. ذهنونه پکې هسې د وهمونو کارخانې دي، سرونه د پیریانو د دیوانو خاریې دي. فکرونه د تارکولو غړېدلي سړکونه، خیالونه د سیمټو د سیخونو دکانونه. ځوانان پکې هغه چې جوړولی شي نوټونه، سړي پکې هغه چې ډکولی شي بینکونه. ښایست چې په پردو رنګونو ځان سینګارول دي، الفت چې د دروغو د رنګونو کنستل دي، الفت چې د دروغو د رنګونو کنستل دي. جانان یو رنگین مین پیمخې غونتې دام دی، جنون یې د غرض په لمبو سوی تور غلام دی. یاری پکې د سپینې خود غرضه بوډۍ ټال دی، خپلوي پکې د خپلو غرضونو نری جال دی. ګناه پکې د هرې ناروا لاس اخیستل دي، ثواب د چا بې وسه په مرۍ چاړه راښکل دي. عصمت پکې د ښار د کباړي د دکان کوټ دی، قیمت د سړیتوب پکې د 100 روپو نوټ دی. غیرت پکې یو شی دی په یوه کاسې رکېږي، ایمان پکې د هر څه نه په ښه بیه خرڅېږي. د حسن د رنګونو دکانونه په پیسو دي، د ښکلو د مخونو تصویرونه په پیسو دي. هر خیال د سړیتوب پکې ناشونې غوندې شی دی، احساس د محبت پکې بې وسه لیونی دی. ژوند څه دی؟ خو د ژوند په حقیقت پورې خندا ده، په حسن پورې ټوکې دي، الفت پورې خندا ده. چې دلته را په یاد شي زړه مې ورپې خفه شي، ورغلي پرهرونه مې خوله پرانیزي کچه شي. حیا مې لکه مینه پر رګونو کې توده شي، احساس د بې وسۍ لکه ګرمه کې راچوکه شي. زه خپله د هغه تهذیب د لارو کوڅو ستړی، زه ستا د سترګو وړاندې د هغې ادیرې مړی. په ما که دې څه وس رسي واپس مې را ژوندی کړه، په ما مهرباني وکړه د ځان نه مې لوګی کړه. په ما کې که څه سا وي هغه سا زما نه واخله، زما سره که ښه کوې نو ما زما نه واخله. اوبه که د انګورو لږې پاتې وي نو راکړه، زما د وجود مینه په ترخو اوبو صفا کړه. زما خواره دردونه په خالونو کې را پنډ کړه، زما د زړه زخمونه د شلېدلې ګګړی ګڼ کړه. ما دلته د دې غرونو د ماښام په دعا رنګ کړه، په دې پلو مې اولوله، په دې لښتو مې بنګ کړه. قربان شم لوګی شم ما د خپلو سترګو تور کړه، د دې غرونو په دغه ګړنګونو کې مې خور کړه.